ینګ شولز له چین څخه امریکا ته جامع او نور شیان راغواړي. د کرونا وبا له مخې د هغې سامان به د چین څخه د امریکا ته کلیفورنیا پورې د درې اونۍ پورې وخت کې راورسېدو، خو وایي چې اوس 15 ورځې اضافه وخت پکې لګږي. ما ته تیره ورځ ایمیل ترلاسه شو چې زموږ 15 کنټینرې چې د جنوري په 22 برارسېدې اوس به د فروری په لومړۍ رارسېږي. د سپلای چین یا رسد ماهرین وایي د سامانونو په رسېدو کې ځنډ لا دوام لري، ځکه چې د چین په ډیریو ښارونو او بندرونو کې د کرونا د اومیکرون او ډلټا قسم شتون لري. د اومیکرون او په چین کې د وروستیو لاکډاون او جزبی لاکډاون د مخه نړیوال رسد تر فشار لاندې و، خو په چین کې او د چین په بندرونو کې د وروستیو پیښو په دې پړاو کې نور هم اضافه کړې ده چې د وړاندې مشکل حالات وو. که یو چینایي بندر وتړلې سي، بل بندر پورې تاک دومره اسانه نه وي. په چین کې په ځانګړي ډول لوی ښارونو کې د بل ښار خلکو ورتګ نه خوښوي، وایي چې د کرونا خطر زیات وي، ځکه د 14 ورځو لپاره کوارنټین وي. کله چې کنټینری جهاز د امریکا ته ورسیږي نو نور هم د ځنډ سره مخ وي. دلته د کنټینرو کمی ده او په ګودامونو کې کارکوونکي هم کم دي. د مال د ځنډېدو له وجې مالی یا اقتصادي زیان هم شتون لري، لکه چې یو کنټینر چې ورباندې به د 3 to 4,000 مصرف کېدو اوس 40,000 ورباندې مصرفېږي. د لاس اینجلس په بندر کې که څه هم د چین وروستیو اغیز فرق نه دی کړی. په چین کې د نوي قمري کال له وجې موږ ته به د فروری په میاشت کې رسد کې د ځنډ امکانات وي، خو د اومیکرون له وجې به پکې څومره اغیز ولري دا به هم ګورو. د کرونا وبا په وخت راتلونکي غیر یقیني دی. پوهان په دې موافق دي چې 2022 کې سپلای چین یا رسد کې ګډوډي او لوړ لګښتونه به دوام وکړي. کلثوم کاکړ، وایس آف امریکا، دیوا، واشنگتن.